د پاک پروردگار دا روژه د پاک پروردگار دا ټول ثوابات به یې په خپل لور کوي نا ټول ثوابات به یې په خپل لور کوي نا او دروځه در دخل کم بوي دروځه در دخل کم بوي دخت پدر کی دم اشکو دی قدرونا دخت پدر کی دم اشکو دی قدرونا اوہا کچا تم موجود رجا کا وی وی کچا تم موجود رجا کا مش په اخر کې بخ دې ما کړی ګناهونه مش په اخر کې بخ دې ما کړی ګناهونه او هو روزه پتا کې یواش پادا او هو روزه پتا کې یواش پادا د زرو میاشت نه ډیر ډیر دی اجرونا نفل په فرض حسابيږي وای وای نفل په فرض حسابيږي رج الله درته درکړ ډیر قدرونا رج الله درته درکړ ډیر قدرونا او هو کترا ود پورا وکړې او هو کترا ود پورا وکړې لکه چې تا د قران خاتم کړی وینا لکه چې تا د قران خاتم کړی وینا نفل په فرض حسابيږي وای وای نفل په فرض حسابيږي روز الله درته درکړ ډیر قدرونا روز الله درته درکړ ډیر قدرونا او هو کترا ود پورا وکړې او هو کترا ود پورا وکړې لکه چې تا د قران خاتم کړی وینا یو پلاس چند یو ثواب دے وای وای یو پلاس چند یو ثواب دے کچا روزه کې چاته وار کړ خیراتونه کچارو شاکی چاہتا وار کڑا خیراتو نا اوہ قرآن پتا کی نازل شوئے اللہ قرآن پتا کی نازل شوئے اللہ در کڑی پی حساب فضیلتو نا الله در کړې به حساب فضیلتو نا زار خو زروشي او تراو نشم زار ی زب حد ثواب نشم زار خو زروشي او تراو نشم زر ی زب حد ثواب نشم زر ی زب حد ثواب نشم تا
تاکی یوش پال لطل قدر دا وارو جی پر عبد سمر قدر دا وارو جی پر عبد سمر قدر دا تاکی یوش پال لطل قدر دا وارو جی پر عبد سمر قدر دا وارو جی پر عبد سمر قدر دا تاخو تاکسیمی پادر پر خو اوه تا خو تاکسیمی پادر بر خو پوهرا برخه کې دشتا دی حکمتونا پوهرا برخه کې دشتا دی حکمتونا اوه اول برخه د رحمت دی الله والا برخه د رحمت ده دوهم برخه کې د ډېر برکتونه دوهم برخه کې د ډېر برکتونه د مغفرت برخه د زار شم وای وای د مغفرت برخه د زار شم هر مسلمان ته دې رسی ګډر خیرونه هر مسلمان ته دې رسی ګډر خیرونه اوه د مسلمه امت لپاره الله د مسلمه امت لپاره الله روزه ورته لنډي جنت لګينا الله روزه ورته لنډي جنت لګينا کچر شک ختم وکړو اوه کچر جاکی ختم وکړو الله باور کړی په جنت کې مقامونه الله باور کړی په جنت کې مقامونه اوه مدرو جی مقام نظر کړی الله مدرو جی مقام نظر کړی رب کی خپل تعامون ډیر وینا رب کی خپل تعامون ډیر وینا چې سر سایا دی پات ناشي اوه چې سر سایا دی پات ناشي تا سر سایا کې ډېر به ها د ثوابونه تا سر سایا کې ډېر به ها د ثوابونه اوه دروځې میاشتې بختواري الله دروځې میاشتې بختواري رسول پتا کی کڑی دی اعتکافونا رسول پتا کی کڑی دی اعتکافونا دا قریشی حیات خوخیگی وی وی دا قریشی حیات خوخیگی چی پروژا کی سڑے ما نکڑی جنگونا چی پروژا کی سڑے ما نکڑی جنگونا زار خوز روشی او تراو نشام زار یز بحد سواب نشم زار خوز روشی او تراو نشام
زری زبی حدا ثواب نشم زری زبی حدا ثواب نشم تاکی وش پا لیلۃ القدر دا واروجی پر عبد سمرا قدر دا واروجی پر عبد سمرا قدر دا تاکی وش پا لیلۃ القدر دا واروجی پر عبد سمرا قدر دا